چدا ایمیو دی طرف لا دوپ یو وو خبرو گوندی دا بڑیر اہمی خبری دی و طولو نپیلا خوب دی بندی دی اللہ پا پوجا شکر دو پیش اللہ پا پوجا را غن کدی دکا چکل یو سیست خلق را غن شی نیوا نتیجات نا رو وزی او که هر دکی خبری کیجی و غن نکیجی سا مات کنی کیجی نو بیپیدی نو موجا دلتا که چنن را غن دینو صرف دی دو خبر دی پر را غن دینو و آ خبری چیزی نو آغا دیر اهمی دی پا آغی که طولو نپیلا اهم خبر چدا ایمی اکتی که دکم خبر را گلی دا که موجه آب لورونه دی که موجه دی طرف تا دی که دا اغلو کوروانی چور دکیت بلا خبری پا دی باندی با موجه نن خبری که او چی دیدی پارا سا اوالیار او تا او گوری چی دا خبر موجه ما نیشی دکا چی که با موجه با دی باندی خبری نکو موجه با دی با سالایر نویر که او سوچ فکر نکو بچه سنگ راونه دا آغا سی براونه بی و چی کم آغا خالق ده چور دکیت تیا با موجه نبیدی اکلی څنګه چې موږ ګورو او بل دویم ټاپک چې موږ چې دی نو هغه هم ډېر زیات اهم دی چای موږ ته مخامخ پروته دي لرګي دلته کې چې موږ نه دو خپل بهر خلک وایي او ښه په زړور یې نه وایي نو په دې خبره به کوو چې یاره دې دپاره څه لاره وګورو وایي دا بلې دپاره به هغه کوو چې څه لاره ورته داسې وګورو چې هغې کې بیا موږ ته ښه رزلټ هم راشي او ما تاسې ټولو معززینو ته د هغه درخواست دی چې تاسې څوک هم خبره کونه غواړئ او خپله مشوره ورکونه غواړئ نو ډېر د اخلاص سره او مینې سره مشوره په ورکړئ چې هغې څه پیدا وي لکه چې که زه اوس یو غار ولم او بل غار ولم او منځ خبره نه کومه نو خبره دې موږ بیا موږ بل طرف ته لوړ نو اوس چې دی نو هغې باندې به موږ بیا مختصر خبره کوو هر سړی چې خبره کوي مختصر خبره کوي ټاپک سره خبره کوي خو دو ټاپ خبره کوي په ټولو نه مو مشیرانو نه هم دا خواست دی چې تاسې پکې خپله رای خامخا ورکړئ او بل چې دی نو زه به اوس د ټولو نه بیله جاوید که ته زه خواست کوم چې هغه خپل اظهار اهمه خبره څنګه چې دی ووایي ټیم هم کامل نو اهمه خبره د امن و امان په حوالی سره ده دې ځای کې که څوک یا خپل ښار مننګه ویي یا ونه یي خو څنګه چې په نورو کلو کې یا په نورو محلو کې یا په نورو ځایونو کې دا خبرې کیږي دلته راونې دي نو موږ د هغې مستقل حل دپاره په یو دوو خبرو باندې خپل کې سره میټینګ کړی دی او چونکی تاسو مشوره او ستر سو شامل نه وی تریا په بونی عمل درآمد کول ممکن نه ده نو دا غی دی پورا دوی تاسو نوسته او دوی تاسو روتل چې ګونی دوی خپل برکت کی چې دا معاملې ایو طرف ته وځي چې دا غی ته موږ سره مستقل لای حمل جوړ کو نو موږ هو خپل خیال دی اتیرو څنګه چې ګونخیلو یا دی امین کیلو یا امیر جون کیلو یا په وخت کې درون کیلو برکل کیلو موږ سره کمیټه کړي ډیوټه کړي خپل شرمونه خپل عزتونه مو ساتلې دي د نه مخکې په خاطرې کاونې او انشاءالله چې اوس به هم دغسې کېږي خو په کې دا ده چې که چېرې تاسې لاسې موږ سره وي او که نه وي صرف خبره به مره سره وي صرف مشوره هم مره سره وي موږ کوشش دا دی چې موږ کور نورې ځوانانو نه ولو خو تاسې مشوره او تاسې لاس دا زموږ دپاره ډېر ضروري دی دا یو خبره شو او بل یغره چې کوم معاملات دي نو یقین یې سیر غار پاتې دی که خپل دي که پردي دي نو ټیم نه ټیم نه ګوري او بس هلته خپل مقصدونه چې کوم دي خپل یوه نغري مقصد دپاره یو یدم را ایستدی او نیکونو ساتلې ونې داسې غاټې غاټې تاسې که اوس خو ډېرو پسې موږ ونې پښې هم نشته دی خو که تاسې هغه حالات وکتو موږ ته نه ویډیوګانې کړي موږ سره دي موږ به هغه کمیټې په هغه باندې اچوو که خیر وي تاسې ویوینئ نو که چېرې دا معاملات عمده کسې
چې څنګه دې د ښه شي فریدو بیا خو ممکن نه ده چې کول دوا کې د موږ په خبره باندې چې دا ولم پاتې شي نو تاسو سره سره په مشورې دی پورا او تاسو ای لوس نیوی دی پورا موږ تاسو ته بلنه درکړی دا الله تاسو ټول ایجاد قادر وکړي تاسو په قومي منډه کې په قومي خبره کې تاسو وخت ورکو او تاسو د خبري ووري دی یا کومه تاسو دی پورا ای تاسو سره یو شل نه عمل وی موږ به کوشش کوو چې په اخته باندې موږ عمل وکړو تاسو ټول خپل مشوره مشترکه وای شي خپل خدمات چې تاسو موږ نه څنګه اخستای شي یا اخستنه غوړي ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې پای کې پورا راشو چې تاسو ټول ډیر مننه چې راغلي یې مهرباني السلام علیکم ها اوس له چې دانو اجازه ته خبر یو کې الله دې ته پکې برکات وکړي په خبرو کې او بل چې دانو اوس دې شپږ ته مې چې هغه پکې خپل اظهار خیال وکړي بار بار په دې مو میټینګونه وکړو او موږ د دې نتیجې ته ورسېدو چې یاره موږ ته یو خپل دلته کې کمیټې په کار ده حالانکه بار طرف ته موږ بار کله موږ یو کله یو هغه طرف ته موږ رابطې کړې خو هغه لکه اتفاق نه کوي فعلاً خو موږ خو دا مناسب وګڼه چې موږ خپل یو کمیټې جوړ کړو د هر یو کور لکه خپل کس لکه یو کس کور ته هم راوځي که څوک یې نه وي مجبوري وي لکه مطلب په مسفری وي زرناوي کور کې نریرا پکې نه وي نو خیر دی هغه به هغې ته به دا هغه جوړ کړی چې څنګه مخکې کمیټه وو نو هغه هغې خلک به دیوړي هغه حساب سره هغه کسان مو ته کړي دي هغه به هم خپل ډیپټي دي پوره به هغې خپل پیسې ویلدي بلې هغې نه علاوه څنګه جاوید دا خبره وکړه چې دلته کې هم لکه دا نه ده چې څنګه په باره طرف ته په هر طرف ته غلي کېږي په باره طرف ته ډېرې وشوې او دلته کې هم وشوې تقریبا درې غلې په دې پنځه سوشل ورځو کې دې طرف ته موږ غوړ غلو سیټ ته وشوې خو لکه بس پټایي په خپل باندې ځونه حالانکه دی کې شرم څه خبر نشته په کور دی چې رپورټ یې کولې په کور چې دی پسې راوتلې او طریقه کور یې سوي دي غلو غلو چې دا درې وړه وشوې دا یو طریقه یې ده طریقه یې څه ده چې مسافر راشي کوم کور خولي وي په شاهي کې سولري وي بیټرۍ وي بس هغې چې کله د اوسنه مې هغه مسافر خپل چوټي تېره کړي چې هغې ووځي په جوز کې وي بیا دی لکه مطلب په سبا بیګا منې په غله هغه کور باندې حمله وکړي او بل لکه غلا ته نه وکړي نو لکه دغه طریقه یې ده غوره داته خو پهلهپهله موږ د مقبرې جومات نه دغه بیټرۍ او هغه ته نه هغه شوي هغې پاته ونه لګي ده خو یو افسوس خبره ده موږ پسې ډېر منډه تړې ولې پولیس ته ویرلو هغه یو پولیس دلته کې را بدل شوی و یعقوب خان نامه یا نو ما ورته ومه یعقوب خان تاسو څه وکړو په دې کې چې هغه الیاس خان تکړه و دې نه مخکې چې ایسای و نو یعقوب خان ما ته یي په هغه کې چې بس دا نه په کور دی خیر دی هغې نه دې غلي کېږي خو لکه چې غریبونه نه کېږي لکه دغه سوچ و ده خالق کې نه نو مقصد مې دا دی چې ښه بل دغه جومات نه غلا وشوه لکه موږ ټولو ته پاته ده چې یاره دا موږ ته کوم طرف نه نقصان بیروي چې یو جومات دی جومات ته تللې کېدلې ده نی هغې کونډه موتیږي هغې جندره نه موتیږي او سولر یې او شیشې او دا بیټرۍ ته نه هغه کېږي دا په کومه لوړي نو د هغې خبرو باندې موږ ته سوچ کوونه په کار ده زیات تر موږ ته خپلې د برینې او نه دا ټول تکلیف دی چې کوم طرف ته برینې ته ویلي که نه هغه به تا ته نقصان درکوي چې څومره واسې کېږي نو دغې دپاره موږ خپله لکه کمیټې جوړه کړې ده موږ دا هم په سوچ کې شته چې که موږ ته ضرورت پېښ شو چې د برینې لرې کړو ویلې چې دی موږ دپاره ښې سوچ نه کوي د بعدې سوچ کوي چې کوم ځای کې موږ ته نقصان رکونې کوشش کوي رکوي بو که جیب ته که هر یو شیز ته تا د غل وي خو غل کېږي بو اخرینې کې داسې کار دی بل دویمه خبره دی غره وشوه دغه دی د لرګي مو موږ بل ورځ د ډاکسن سره ګیر کړو ډبوله ورسره بار بار موږ لکه د کون دغه چپي وایي خو لکه د ګوري سیټ طرف ته ډېر دی قبر شروع کړی دی او ډوب کسان دي هغې کې دا میګان دي په میګانو کې لکه دغسې قبضه ګروپ له ورسره وتلي دي خو لکه هغې نور څه ځمکه نه قبضه کوي هغې صرف او صرف بس جنګلات وایي هغې چې موږ څه جیب ته وګټلې بس دغه سوچ یې لکه موږ چې اخرینی کې اوسه لنجا شروع کړو همدغه ویلي چې یاره بس چې څه جیب ته راووتې نو خو بهر موږ ته هغې طرف ته دغه هغه شته دی موږ اسماعیل نه سره خبره کړې ده نورو مشیرانو سره مو کړې ده
چې موږ ته حدود خپل معلوم نو د خسرته نه وی چې یاره اسماعیل نو وی او یو ځل مو پیکورینی مو پر راوستو په اړه ډېره ستره لیکه ده تر ډېمه پرې نو موږ ته نیم ځای شیلی دی او نیم حدود یې نه دي چې نه یې ته ورته بله پیسه ومخل نو لکه موږ دا سوچ کړی دی کې مټې چې یاره یو خو یو لکه د څنګه جاوید ده ته وایي چې موږ دی غار نن سبا چې دی نو کپورې نو ټول چې غار دی ای موږ نو غچی نشته نوغچی دشته یقین دی بس دغه صفات دی هر سړی یې وایي نو هغې د پاره موږ کمیټې ته فیصله وکړه چې موږ ژبو خپل نوغچی سوتو نوغچی نومات یې دم هغه کړی دی اپله د دوړانو غره باندې د سیبشامه دی هغې د دول ددی ساتلی دی پوه شو په 15000 روپۍ باندې موږ د خپلې کمیټې نه به وم لکه 15000 روپۍ نومات یې درته ویل کوو نومات یې د به موږ غره نوغچی وي که ګورو به هغې لکه یوه میاشت دوی به یې کرګردګي ګورو که صحیح ډپټي کوي خو صحیح ده که نه وي بیا به بل څوک ګورو نو دغه خبره ده نو تاسې خپل لکه مطلب ټول مشیران راغلي یې ټول پویا کسان یې پوه شو لکه خپله رایې ویرکې چې دې په باره کې موږ لکه کیدای شي موږ به یوه خبره په ذهن کې نه وي تاسې په ذهن کې وي خو هغسې مشوره او په هغې باندې موږ یې لوړ شو چې کامیابۍ طرف ته موږ یې لوړ شو او بل درېمه خبره د ټولو وکړه خو لکه دای دې سره هغه تعلق سوتي وي دي چې دا ټولې موږ یې زیاتر د خپل د دې د قبرونو خلک دي که نه مشیران دي په دلته کې موږ په قبرونو کې دي کمیټې چې کومې موږ د قبرستان حدود دی نو هره ټولوو نو هره ټولوو په هغې مو کار شروع کړی دی نو تاسې ټول په اخلاص سره اسماعیل ده شو او داسې جوید ده شو داسې مشیران دي هغې کمیټې یا تیارلی شو هغې ته خپل لکه څه واس کېږي خپل خپلوانو ته ویي چې دې ته فنډ ویرګي چې دا کورې قبرستان ځمکه چې څومره ده چې دا موږ راټوله کړو بس دغه مو خبرې دي نو تاسې هر سړی خپله مشوره ویرکوی شو وسلام ها دوستانو مشرانو یې شپه کړم خبرې وکړلې اوس چې دی نو د کومې خبرې وشوې دي کې پکې که کام جاوید کم دا خبره راوړله او د شپږ طرف نه هم دا خبره راوړله چې یاره ګنې موږ کمیټې جوړه کړو د هغه دپاره د غلو دپاره وایي که بیا څوک ډپټي کولی شي یا کور کې څوک نه وي یا بل څوک راولي نو تاسې د هغې په باره کې خپله رایې ویرکې چې یاره ګنې دا خبره څومره حده پورې موږ کولی شو د موږ دی د کورونه هم د موږ دي د ښار هم د موږ دی په هغه کې نور خو د ډي سي حساب دی خو چې د کوم هغه دي نو هغه یې فلحال بهرحال په دې باندې تاسې ټولو مشیرانو ته دا خواست دی چې تاسې په دې باندې خپله مشوره ورکړئ چې یاره کنې دا دوه خبرې چې دی راولې کمیټې خبره وکړله او بل د نوغچي خبره وکړله نو کنې د هغې باندې څه وکړو موږ کومه لاره ته وکړو زه اوس حضرت حسین ده ته درخواست کوم چې هغه خپله مشوره په کې ورکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو تاسې ټولو مشکور یم او ټول مشیرانو کشیرانو نوسته زه صرف تاسې کشیرانو مشیرانو یو کې وابه دوه پښتنه کوم د کلی ملک یو دی کا شل دی یک کلی ملک چې یو دی ملک ته پکور دی چې دلته کې وي یا تاسې ملک ته چا یلی نه دی ویلې نشته دلته ځکه چې موږ خو چې ملک وي نو خبره به درنه وي او چې کله یو منټ صبر وکړه ته بیا پورته شه خیر دی چې مو خبرې خاتمې کړم زه بیا ته پورته شه زه به کینم ته بیا خبرې وکړه. ملک صاحب چې په کوم ځای کې نه وي لکه اول چې کوم کلي ته څوک لوړ شي نو ملک صاحب پوښتنه کوي چې ملک صاحب اجرا کوم ده نو ملک صاحب اجرا دو ده مالک نشته موږ خبرې کوو چې مالک نه وي نو خبره درنا نه وي خو اول ملک صاحب ته په کور دي تاسو ته په کور چې ملک صاحب سره مشوره کړې وه ملک صاحب مشورې نه بعد به دو کمیټې یا ایلونونه کړي وه یا ملک صاحب تاسو ته سرای دیر کړي وه نمبر یک دویمه خبره دو ده چې موږ د کلي کې غلي ویلي کېږي ځکه چې موږ خپله ټیک نه یو که چیرې موږ خپله ټیک وای نو دو کله به ټیک وو اوس ما ته دلته کې دغې کاټ باندې ناستومه نو چا وویل چې هلکه د غایو لرګي والي و وتښتېدو زه دا نه منم چې دا وتښتېدو اپو خو مشیرون سروارو باندې الله پاک جنتونه ویر کې اپو خو مشیرون لوړ دي چې خلک بوت نه تښتېدو چې دلته به اعلان وکړو چې وایي چې ګڼخیل رولو نو اوسه نه ګڼخیل شته او نه مشیرون شته زه صرف دا افسوس کوم افسوس دغه دی چې موږ خبره یوه وي خبره بلته لوړه شي موږ که چېرې خپله ټیکو و خپل بری کسی کس دلته کلي ته نه راولو نو دا غلی به نه کېږي اول په خپله بری کسو موږ کلي ته راولو ویلې راولو موږ چا سره دښمني ده چا سره که دښمني وي نو خپل کسو مو دښمني ده نو ویلې راولو په کور دی چې بری کسان په دې لارو نه پرېږدو
او تاسو موږ راولو کور کې کورونه وته ویر کو او بیا موږ ګیلې کوم نه کو بیا کوم راغون کو جنا نه دا کسرونه موږ دی بری کسرونه ده بری د څه پته چې په دې کور کې څوک نشته ده موته پته چې په دې کور کې څوک نشته ده دروب ته کور د څوک پکې نشته خو چې بری راولو نو بری ته پته لګی چې دې کور کې څوک نشته کنه نو مهرباني وکړه اول د بری کورونه وته ما ویر کوي او ما راواله او ما په بری باندې ځان ساته چې تاسو ته کومه ګوله روغه وي قسم په خدای چې بری د نه نشي حق کوي بری پوګل دی چې تو دې پر ځان مړ کی بری پوګل دی چې دلته تو تر اوسې ډولو ته کیږي چې تو ته کومه ګوله روغه وي کوم ټیم د تر وي یڅوک یو مجول شته چې یک یو الله به دې بچ کی چې بچ کوونی ولا ده بل خبره دویمه خبره ده دویمه خبره څه و چې یو خدای غره خبره وای بری خبره دا خو بری خبان کې اغلی بو الریډی باندې بل کمیټه خبر هاي قبرستان کې خو دغه ځکه و مزه کړه قبرستان سمخ کې ملک صاحب دې کړی و اخر څه کې پاغه باندې اغه راولې قبرستان چې سمره اغا دی او دوه دی په باندې ونی سي هغه کې خپل برجه کې دی که څه خبره وي نو بیا اغا خو ملک صاحب مشورې نه بغیر و خبره ما کوي ځکه چې د اوسنۍ ملک کلی کې یکیو ملک وي چې ته بل کلی ته لاړ شه ته به ملک پښتنه کوي نو چې ملک نه وي ته چا سره خبره کوي هر کله چې په خود چالو شي چې ملک صاحب وټون ته وی لاړو او اجمل خان ته وی لاړو یو کاسو ته ویرلو چې ملک صاحب نه او با موږ ته چې نه الک الک وي ملک ملک وي نو الک الک وي ملک ملک وي ګوره ته سویلې ځنه ملکانو نو غوې چې کله تاسو ته ملک عزت نه کوي الریډي به تاسو د حالات وي روزانه مو سکه تپو ولا که تو زوب تپو سو کی بیا الله گاوا ده زپ بلون دی باندې وسم په کلونیا کې وسم زا خلق وینم چې هغه خپل مشرونو عزتونه کوي او موږ په خپل عزت مشرونو په خبرې کو زکه موږ عزت نشته زکه دی ګور خیلو عزت نشته اول به چې سلخونی ولا په سلخونی کې به ګور خیلو ولا الله خلق بوت نه ربیتو نن تا ګور خیل چشو نن په قبرونو کې نو توسي اول ملک رټین کې ملک سم مشوره وکي چې ملک سم مشوره نه وي نو دا کوم بو غار کوي او چې کله ملک سم مشوره وي کوم بو ایتی پاک بو یو وي زکه چې دا سنه پولیس روزي ملک وجري ته روزي اول په خوبو ملک وجري ته پولیس روزي نن تا زم مشنم کلی بل مشر ایمونه ایمو بچای مشر ده نو هر کله چې پلور نه سوک مشر چی نو هغه کوم پوت نشي نو مېربونیو کې جولیت غوړم چې پلور نه ما مشر کې ملک سم مشوره کوي مشرونو پس خبرې ما کوي مشرون کار څنګه وي مشیرون کا هر څنګه وي امشي الله په کوته ذات ویر کړی وي لہذا مشی ملک چینه وي نو زه خبره نه کوم چې کله ملک روشي دا بو کمیټي روغي یار سره بروږي السلام علیکم حضرت حسین دا خو ډیره بهترین خبره وکړي او مو چې څنګه دی هغه دنا ورته دی شپکته نه نو دیو چې کومه ټولو ته دوات ویر کړو او بهرحال چا به څه کوي چا څه مجبوري دي وي دی واجب څه هغه شوي نه وي خو انشاءالله اوس هله چې دی نو په دې باندې مخکې څوک خبرې کونه غواړي نو هغه خپله خبرې کولی شي که نه بیا به انشاءالله دو هغه راغونډ کړو یوه لاره به بیا جوړه کړو څوک خبرې کونه غواړي په کې مشیرون بالکل ماما Dopo aver fatto per il telefono, per fare un sapparese, per non fare ascolti sentiti, poi ci sono uomini che non quelli che danno proprio invece dei blu cercate, che andrà cercate, o dei mapparini, ci giuravano i terrori da fare. Ho da poco, ci voglio osservare, ho fatto il buio, vale chi è le chiunque, ho da fratta, manda che la città, con l'ago, sarà di poco. او هغه بیا وډه ورکړه اوس یوځري تر اوسه دا یو کیسه کار چې کول غوږی له فون به ګډه فون سره مزه کول اډو کرا او په وښونو کې وډور و چې دې کې څو اوس په جدا اور څخه ډور ځکه نشته چې یو په تاسو نه بچی نشته ای دا بچی سیستم دې کلی ور کړې ده الکه یو یو ټول سره خاص زبردست دولت دې چې موږ لږ لږ پټی کې اچو ځوانو بچونو وسوټ یو یو سیټ یو بل سیټ تا ډیر نه بچو دې شي دی هغه په زبردست کروي دا نور څه نه کیږي هو رپورټ نو کوي چې دې کې وان پاکستان والشي وی ان شاء الله هغه په وجودو کې وړور پیدا شي بل دوسر دا غلو خبره چې کومه دا کنه
دا داسې ده چې که ته اوس که میچي جوړه کړې والا خوړو د ټوپک په لارو کې ویل کړې چې ګرځې نو په هغې کې خلک دا یې چې یاره که ډاس دې وکړو نو هر شی دې په زون دی دا شورټي دي هغو خلکو ته ویل کړه شي چې بهیي په ډیپټی باندې که یې تاسې سره څه وکړې رول او ډاس دوس په کې وشو خوښ شو یا مس خوښ کړو نو هغې به دا ټوار خوب ځکه چې په ډیپټی باندې به سړی وي هغه به دې ډزې مري او بل دی مویه سپیروټي چې کومه ده هغه د دې پولیس سره ده مویه عوام د دې ملک یې مویه سپیروټي پولیس ته پکار ده پولیس پکار ده چې کینی په دې ځای کې ولې مویه سره یوه طریقه کور جوړ کړي چې په یې څنګه مویه دا کله سیف وسوځي او دا برینی خلک چې کوم دي پخوا به چې خلکو څوک په کور کې اچوي نو اول به کوم کلي والا نه به یې خبره وکړي نیک ډور نه به یې هغه وکړل نو چې یاره دا اچومه تاسو ته منظور دی او که منظور نه دی کمپیا په مشې شوي وي بل ته نه وي موږ خپل ته وایي بیا عام وي تاسې هغه خبرې کړي دومره په دې سو باندې په سکیورټي کې تاسې دا چالو کړئ چې بهیي تاسې دا هغو خلکو ته چې کوم ډیوټي ورکوي په هغه وخت سره چې هغو ته تاسې دا کانفیډنس ورکړئ چې بهیي که څه د سره وشو موږ د ذمه واري بهرحال ملک چې صاحب چې کوم دی هغې ته پکار دي چې هدې کې نوست اهد دی یوه آرمی بغیر د جرنیل کرنیل بریګیډیر نه نه چلیږي فوجان په خپله کور نه کوي څو دا ډلې نه وي لو نو هغه ته په کور یې چې روشي کینی یوه دوې خبرې په کې وکړي طریقه کور وشي انشاءالله وکړي موږ ټول کانسټریبیوشن وکړو که نه یاره دا ټول کلی موږ په ډاډاډه وی چې دومره دولت ته په بار او دا نوغاچیان چې کوم دي نو دا دوه چې هغه غپ له خلکو ته پته ولګي چې موږ بې دوره یو خلک شته ایوری ډے یې کې خلک ګرځي موږ راپورټ کوو بیا به هغې نه روسي انشاءالله نو تاسې ملک صاحب روزي کې کینوې وشي زبردستې خبرې وکړې لارې وکړې او بیا دا کور به انشاءالله وشي ډېره مهربانه بسم الله الرحمن الرحیم مم شیران عبدال شیران اسلام علیکم جوید شپاک و طول مم شیران شی خبری او که و دقلو پا اولا ما پا اتایس تاریخ بادی اخبال دیسه چو سرا بعد من رو تلیفون کرد که پاتی شو دسکت سو کلو که بایی ما پا جیلاکی که دیر اقلی شروع پیز ناغا ما تدا ہوئی واضح حل پا دو کسی گورا تا تپا دا چیلا کرد لوی دا و چاکی که دبرا نفری نشتا دا نو ما ورته د کمیټې خبره وکړه چې ما ته هغه دا هم وایي چې مخکې تاسې کمیټې جوړې کړې وي خلکو به خپل منډې والې نو ما ورته ویم یاره زه تا ته تجویز در کوم د دې لپاره څوک وو نو هغه راته دا وایي چې که تاسې دغسې دا څنګه چې تاسې ټول راغونډ شوي او کمیټې خپله جوړه کړې نو انشاءالله زر سره کوپریټ به وي ما او بیا ورسره ډی ایس پي سره ما په دې ډسکس کړی دی چې څو سفر ذاته خود ما ډسکس کړی دی په دې خبره او هغه بیا دا ما ته آپشن راکړو چې ښه خبره ده پولیس ساڑھے گیارہ گیارہ بجے سے دو سارا ڈسکس کام جس پہ آ گئے گرزی خدیش تھا دو چوکے والا پاغم ہوتا تھا وہ یاسف کہ کل دو دے روٹین کا میں کم طرف تھا لوڑ شم نمبر آخری ایسے ایچ او سے بالکل دے بنے تو ڈسکس ہوگا کہ قوم دے طرف متفق کیجیے پلی کمیٹی وہ تو سے ڈیوٹی کاؤنٹ واڑے نو دیدی اجرے نا چھ سو ہوتے تو سے مثال الکون چھڑے لاس کسون بھی شل کسون بھی یا وہ تو سے اکل کے سب کوڈ وڈ بھی او بل دی هغې کسانو نامه به ما ته راکړي چې یاره دا نن لکه د یشپاک یا جاوید ادا یا د اقبال او دا ټلیفون نمبر د دې دو ډیوټۍ دي نو هغې سره به باقاعده وسله وي او هغه نامې ما ته وي چې تم دي ما ورته سي تا سره به وي چوکۍ والا یاد کړي او ما ته به د بذات خود روړي نو که د شپې څه چالو شي که نه نو پولیس به هم چمتو وي او که داسې بل څوک رالو په دې هلکانو صحیح چیړو کړو چې کنه یاره دا څوک دي نو هغه آلرېډي نامه به د هغو سره وي چې بهیي دا د ډیوټۍ خالق دی نو زه ورسره بیا هم ډسکس کولی شم خو اول تاسې مشیران چې څنګه مشیران خبره کوي زه به بیا هغه سره کښېنم بلکې وفد شکل کې ویر شو خبر به انشاءالله سول شي داسې هغه نه دي خو ایمات موږ ته پکار دی او پاتې شو د غره خبره جاوید دی ټول هلکانډې خدای تعالی دې ورته توفیق وي کې ایمات وي کې منډې وایي خو چې تر څو دغه خلکو سره موږ دغه بروري کلیئر شوي نه ده که نه نو دغه خلک به دغه سي روسي او دا هغه به کوي نو بس دغلو پاکله خو مو دغه هغه وکړل نو درته وضاحت وکړو بل دې ځای کې چې کوم غیر رجسټر دي هغه ما تقریبا کال مخکې دی عثمان باندې په خپله کړي دي عثمان ته مې ما په دې کلي کې چې څومره غیر رجسټر خلک دی نو دا به ما ته تنه مې ټول هغه وکړه نو هغه ټول په کوټلي کلان باندې خدای شته هغه پاکس ویرلو چونکې ما ته چې تا په طرف کې دومره غیر هغه نشته دی خو
په هغه کې ډیر دي نو بیا به په دا باندې دا هغه وکړو په هغه کسانو کې دلته چې شنګړی کې یو څو کسان وو چې هغه غوره باید 302 کړي وي واګیر شول نو دا ښه خبره چې دی په ملک کې دغه بار خبرې پر موږ مخنیوی ونیسو حقیقت دا ټولې خبرې د خلکو نه راځي خو هغه سره غوره دي چې پر خلک مال وي څوک دې چا کور وای مالی کور نه څوک څه خبر دي په خپل مې خبر دي نو دغه مو دغه خبرې دي چې د غره پاک نه داد بروري خلاص ته دي مخکې موږ په کې ټول کې دغه چې ټول په کې منډي والی ډاګونو سره کوم ځای کې نو شي په جرګور څخه کې نو څوک موږ دې په ریاض بروري وکړه خپل ونه شپلا نو کدا مو ورته زر ټول نه کړم چې رول شال دي موږ خیر سره نو دغه خبره وو خپل شي او دغه نو دې سمیټې دې دغه څنګه دې ډیوټې دې پرې زه اني ټایم ته وو سو مې چې دا وو سو مې چې سرویس مو کله شروع کړو نو اخو د ذات چې څنګه دې هغه نو کدی لوندي طرف نه دې کړې ته څه په فور دې انا ته چې 5000 روپے مېشتور کو 12 5 60000 روپے ورنو غچې دې موي کول دې پر زویر کو پوه شو یو تاسو خپل که سره ګټي کې پیسې چې هغه پیسې 5000 ایش نه ده په خوره چې لګوري ځوتی کې وتا خو یو ونی غوښ نو غچی چې لازمی سه بیا وزي بګاره پټ روړي چې په یوه څه نه دي یا چې سوپی اواز دی په کې چې په یوه خپل ته یم چیر دی اوس نه کوي پوه شو ته څه کوم خبرو ما مل خبرو په تاسو باندې هغه په وجونو کې وبدای چې را ډور شتا مارو سې دې تر ته وبل ته بیای هغه دې په خپل اکټ دی شي خبر دی یو کې دا کې خپل دې جنگلات اکټ دی او خو موږ چې دې اې سي سره هغه پر ډیسکس وو دا دې شپږ سه نمبر سه مو سره دې اې سي نمبر سه ټول سره ستا ډیسکس وو چې بای ګغرزي مور خو تی کنه خو موږ دا خو موږ ځان ته بچو هغه باندې بولر غونې پښ هغه رو بای دو خلک موږ نه غار وای او ګیروم شي خو تاسو پرې دې دې اې سي سره خو دې هغه په کمیټه دې کې پاکل کتو سي نو زه ګورم هر وخت ته ویدارم که سبا هم خیر چوټي د بل سفر راځي خیر څو کسان بو شي چې سوي سره به خبرې بیا په کوم ایس جو سره به دا کوم هغه مو ته دا اپشن راکړي چې ګوره دې وی چوکې باندې دا ټول 55 کلی نه ساتلې او که تاسو سې ما ته کې او که دې شپې مو سو ګیر کړو نو لاس به اغال ایجی شي اګزام بو تاسو ته چوکې هم راشي او سړی به ولا کوي نو نور پس تاسو ما نه شو پوهیږي والسلام زه به دا یو څو خبرو وضاحت وکړم کنه لکه خټک صاحب دی وداسې دوه مشیرانو خبرې وکړي ملک صاحب لکه مو یو مشر دی مو یو بل ملک نشته دغه مو یو ملک دی قابل خبره ده که اوسې فیملی په یوازې باندې یا موته څوک ملک یا خټک صاحب ته خټک صاحب یي یا چاته میا یي پوه شه خو فیملی یا هغه خپله هغه دی که نه ورور مو یو ملک ملک ممتاز حسین دی صحیح شو بل یا غیر لوا آره و مشوره مو یا غیر سره کو یا غیر سره عین مو ته پوسوم کړه ده بل چې دا کمیټه مو جوړه ولا دی رکو نو هغه په سلام مو جوړه کړي ده او بل مو یا سرپرستیاله کې هغه نو نیوم شته د خپل مشیرو نو مې هغه په غم نه بو روان دي نه چې کوم یو هغه به اجازه تر و بل سوه دا غار چې ده هغه د دوه ویلې ټول خراب شو دوه ویلې دوه حالت خراب شو مو یو خپل ستر کمیټه شته د کلی اصلاحي کمیټه یا غي صدر او ملک صاحب نو هغه کې ورته خبره دغه ده چې دی موږ نو غچون چې دی کنه اپ ویلې زړی موت شو په دې ویلې زړی موت شو چې هغه څوک نو هغه کې وغل ته تعال ته لیست ویرډی کړه ناغه به جمع کوي او تر پیسې تن وصولی نکی دغه د دانو ستې پوښ نو اپ د پوښ پښتن ته نو په دوم نو غچی دا نو څو ورنټیر دی کوم چې دوی بیتن هو تر هو بنا فستی خو دی ویلې لکه زری موت شو دی دی ودی نه موت شو چې هغه به تنه نو غیا خستلی نه نو بیا دغه کمیټه اسلامي کمیټه مو ته وای چې د دم حالات خراب شو کنه چې دلته کې یو تورې تورې به وته وي دی ډوګ ولا هغه به په ترکونو مور فرسوړو اخر دی چې دغه اسماعیل د دې کې ته راول کړي مو په دې غره کې هغه څه د خبرې نه کوي انوال په کینو مو یا اسماعیل لا ټول رول وی چې تاسو یې له کوم څه وکړي کنه الله خراب کړي به پر روجا کې مو دغه ډیپټې شروع کړي روجې په خپل باندې مو لاړو تقریبا او دا دا مو یا اسماعیل د ناسې په غاب کې پښتنو کومه ده دا تاسو بو ټول کې غاټه نو غا سومه فستیویټی را کوټي 20000 روپۍ نه مو نه ده فست والحمدلله دی له کومو کمیټې ته نه اتیا اتیا زر روپۍ وی وډغولانه وخصه
پچاس پچاس هزار لکه دغه وایي کسان به وروسته دي میږان وجد پسې پنځوس زره یې وپسې راوړې چې وپسې دي کلورو ممنسي راوړې بشر اتیا زره روپۍ راوړې نو دمه غټې غټې نو هغې مو په واخېستلې څه د پاره هغې څه کنټرول شو خو چې لږ بونې بیا هم د څو میاشتې مویر لږ بونې پسې هغه شو سلو شو پوه شو نو دغه دی بیا یې شروع کړو ورونه مویو ته صرف بس مسله د هلکانو ته دغلته کې وه چې هلته کې مویو ته حدود صرف مسله وه چې مویو ته برورې ډېرې معلومې نه وي بس دغه خبره وه نورې مویو هلکان ماشاءالله دمه تکړه دي چې چا نه ډرېږي نه دا هلکان چې دي دا تشدیدلي نه وو خټک صاحب چې څنګه خبره وکړه خو مویو چې پښتنه وکړه نیم حدود دی ډاګو نیم هغه دواړه متنه ای دواړو ځای نه متنه د لرګي ریویچت کړو ورنه مو ویر کړو چې بیا مو دلته کې ونه وینو آ چې کوم حدود مو ته معلوم وو ورته وموشئ چې یاره دلته نه تاسې ونې ونه وایئ که بیا مو وویلو نو بیا یو لک روپۍ مو نوغه ده نو بهرل مو یې یو نوغه چي کمیټۍ طرف نه دغه نوبات یې ده کړې دی بل کس به وګورو که تاسې په ذهن کې څوک ښه ونی وي عام راته راوکې خو مو یې خوشحالېږو چې مو یې چې نه مو یې د کمیټۍ چې د کومه فلاحي کمیټې هلکانو ده نه یې چا څه تنخوا شته نه هغه خو لکه هلکان په جذبې لګی بی تنخوا لگه دیسه ایس آقای نشتا که سو کرم بکی کهی جی پوشی دقا دی که توڑی تلوڑ شو دا اوز چی دا موی غلو پا بارا که که توڑو تلوڑو که ارسا خپل گاڑی مو استیمال کردی پا خپلی خرچو لوڑوی هیچان ما خستی ندی نو دقا سی پولیس نموی اجازات را خسته دی غیر تا اوی چی که دوا آپشن ای رو پوچی یو دا سی وی چی تاسی پا خپل کورونو منی کینه و واتس اپ گروپ جوړ کې الکانو بس یو بل ته چې اوسې مو خپل دغه ایریا ده چې زه ګورم ترې دوډانو چوک پر هر څه وینم نو کمیسول څه وینو زه یې اپلی دوډانو طرف ته یو بل ملګري ته په واتس اپ باندې شم چې یاره د پلانکی کس ډېره لوچي کې که وګورې چې دا مشکوک ونې کس دی داسې یو بل ته پوس کوې دغې طریقې څه کوی شئ که تاسې یې ته ډیلي کوې ډیپټي وکی پوه شو خو څلور څلور کسان خو مویو ته به نومې په پیل نه ای مو ماشوم نو مو ته نومې راکوې که مو په سیده سي روسو خپل مو چې گاش کوو دا نه پولیس او خو چې دا سي کور چې مو سه بنومې وین مو به بیا خپل کې هغه مو ټکرو به نه روس نو لکه دا سي کور دې بل دا خبره وې دوه کوم خبره ده بالکل چې کله سه که مو په ملګری منی اسد سخت روسي یا زته روسي او مو به سره خو مخه وی لوري دا یو خو چا خو ذاتی خو خبره خو نه ده دا ټول کوم کې بيتي ده نو دا خبره ده نور یغه یو باندې دا نور پیسې دي مشوره وی پوش ویر کې پوش دې کې بيته اکاونټ شته اکاونټ شته بالکل شته بانک اکاونټ شته او دا نه ته څه خرچه کوي نه مو یو خپل ځان ته مو یو پر وړاندې خپل چی نه دي کله ته کومې لوګو کې تي چې مو څه پرتی دي هغه باندې مو دا هغه باندې مو یا لکشه وی دی مو هغه نام روپیا نه دا لګولې مو شي منډه تر دې پر خپل دی به څه تر اوسه اکاونټ خو چې چی مو شي هر وقتی کوم موشوم ته اجازه استا چې سبا پښتنه کوي چې تاسو ایرلی یا منتلی اورډر روډ په دغه ځای شاخ ته تمرنه نه دي ته مو اوه بلکې د دې شي زو خرچ شي وي دا ای بوجا کونسل چور ته کیږي اته ته ایرلی اورډر دی چې په پولیس ته ملایږي په فایر بریګیډ ته ملایږي پچاس ویری پچاس نہ دو ایک ہزار تلوڑی نن سب تو ماں گرونی دا خاصی مجھے ٹول سیزنا اس ایک ہزار ہی سو بہی نکی یہ پتہ سے کہوں کہ پن زور کے بارہ سو کے تین سو روپے کتڑے باہر نہ روسی اور سب قبرستان پن کے ماں چاہے پندرہ سو روپئے نہ کلے وہ اس طرح لگنے پورا بے لگا جوڑ کے کم چی ساڑے دو لہری ماری دی پاگی بوٹی کی ٹرانسفارمر کا روپ چی نوگا چی پیسی سی اگے نہ وہ کہ اس کی مولے دے وہ دے بڑے ٹو لگا ہو کے بالکل مجھے بتا طریقہ بولے لگا اخبل ہم سوکھ کے والا ٹولا بہت پسول لری ہل پہ کڑا ہے کہیں وہ مو شنگڑے کی لی لی سکھ مرچی آ گئی مڑی والا پیسے آخری دو پکے الحمد للہ ہر قسم سڑا پکی مولا کہو سو خبر آ پندرہ سو روپئے چکم دے پی کسی کے تین سو روپئے چکم دے دادے پلائی ختم اسی لہر ہوتا وہ کشے اور مشہور ہوتا ٹرانسفارمر خراب سی
ولاری خراب یی پبونه بونه سر ضرورت وی عادی کی 1200 روپے دی کبرستان پر ادا خبره ها اوس دی کی دا پندو دی هغه خبر رول چې کنه را بینک کومې پیسې دی هغه څه کې لګیدلی وی نو هغه کی دا په سر ته فور سره تاسو ټول ته معلومه دی په دلاره باندې وګو دا کاند جوړ کړی و او ډېر ډېر هر تکلیف نو هغه دی کوم د نو کومې پیسې وی 80000 روپے اپا دغه کې دغه نه لګیدلی وی او بل چې د کبرستان کې کوم دا دی ویره می تاسو کوم هغه پیسې مو یې هغه نه بیا ونه لګوي هغه مو یې بل لکه اوس چې د داسنګ یو وی د سی مو یې تو جولی دا وګنه ها تو جولی دا به بیا پندې ډوکو هغه مو یې تو جولی دا پاک کې خرچا کې به جوړ شو هغه یې مو یې پیسې به کې باندې مقصود دا خبره وکړه کنه او بلد وایم دا مقصود دا هم دا خبره وکړه چې راکنه مو یې دا بنیادونه خړیو چې کبرستان ولا نو هغه کې موږ دا پیسې لګولې وی خو بهر حل نور پیسې رونه له بارون رول او بنیادونه بیا موږ نه راډاک کولو الانکه موږ دا کې پند پیسې لګولې بل یو خبره په کیسه دي چې دا وکم چې را کنه د برینې خبره دا او دغه کا خپل ګورو دیپل ګورو برینې لوړو برینې رولو ایس حال چا سره اوسه پورې نشته ده چې سل راو ته ورکو او یقینو کې چې دا دی فلو نه موږ غټه نو کومې ده چې را کنه سه حال نه پولیس حال شته نه یو کلی ولاو سره حال شته اگر دې دی دا باندې تلوړم باندې وتان سره نوستم نو باندې کې وتار مو ته وی چې دا ستل چې خپل کورته یو سوته لک راغله مو ته پاته نشته چې سوته پکې راغله مې شتي تیر کړی و نو مو ته مې دا ستل مما چې کړي ته ته دمرا یو کور سره دې براه غونډي دی ته پاته نه لګیدله چې دلته دمرا اوس دمرا خلک زیات شي وي چې مشته پاته نه لګي نو اوس زه خپل طرف نه دا حکم چې راکنه ګورې مو سره کور دی مو سره پوس کور دی مو سره تان روسی نو دې مو سي مورید چې سوته هم چې ته ویل دلته کې برینه راولي دا کور مالک ته وی ما چې ته مو ته تمو ته جگاړی راولې دلته کې زبو بیا کی سره جگاړی کوم بیا نو پکور د چې زه اخی کور ولا سره دا خبره کوم کبه کور ولا خبره نه منی مو ته یی چیرې کني زیرو ولا م پخپل نو بیا داسټل چې بیا مو هر ست زی موري بیا نو زه هم چې کني دا هم یو طریقا ده ځکه چې کوم بیا دای چې نه دوی مون بو زده نه شرمیږه ما د کور ولا بو خپا شي زه د خبره نه کوم نو بیا د خوټ نقصان مو ته رولو بیا نو دغه زم چې کني مین مقصد دې مې دې برینه ورټنګونی دا د چیرې کني مو نه پریدو ځان سره په غوند کې پخپل کور سره برینی موږ به خینه پریږو بل دا وایم خبره چې دا دغه برینی چې دی دا خیر دي طرف ته حکم دی زه چې سمرا وینم نو دا خپني کوونو کې په هر ځکه په ودونو کې ټولو نه پیله دا غو نست وي ام بیا په پیغام کې موږ سره چې دا کې موږ ونه لیدل شي راکې نه دا کې موږ سره په هم کې ساګه کې شریف وي یا په قبرونو کې حق شي یو بل خبره ده چې دا نو اغه ای موږ د خپل د الکونو ته بده دا وایم ځکه چې زه هم د دې کلی ما زم د دې کور د کلی بچای ما موږ د لری دی میه د قانونو دی میه د دوړونو چوکته یقینو کې چې څه د خپل مشیرون وینم او ډیر افسوس سره دا خبره کوونه غواړم چې د خپل مشیرون ګورم چې یاره نوست وي په داسې بدتمیزه سره نوست وي کنه پنسي وي چې تګړي وي ملوست وي میه دا غږه کې خلک ملوست وي په دا دوړونو چوک سره اې طرف ته نو په دې باندې خو دې موږ خورونی مورونی تیریشي او تاسو په کې دا غسه حالت سره کینې د غاډې ورو دی افسوس خبره ده او بل دی موجه د لکون چې په دلارو کې کینی او ځان سره برینی اوس مولید لو پیره خو خپل کلی ولا لکون کې نستلو موږ وی چې دا اشا خبر نه ده خو اوس په کې مو سره ولید لو چې برینی لکون ځان سره برخ کینی نو تاسو خپل خورون مورون ته برینی کینه وبیا ته دا ډیر زیاته نو دا غورا دا غي میه دي نه کومې او ډیر دی افسوس خبره ده دا چا سره کو دی خپل ځان سره کو نو په دې خبرو باندې غور فکر دې زیات پکور دی اوس کا چا سره سم مشوره وی سه خبره وی نو هغه اوکي کنه بیا بده سی او مشیرون کنه بیا بده هغه راو ان شاء الله نو ما خو دوه درې ځله مشیرون ته وی خبر ہو کہ مشورہ قسم کے مشورے میں روکے نو بدی بدی ملک صاحب ان شاء اللہ خبر ہو کہ نور سمہ مشورون دی چرک بار مدی دا نور سمر دی
هغه پدی باندې به یو کی بیا به ان شاء الله تعالی بول دی چې کني شپکم دا غای چې را کني موږ بیا پولیس ته ورشو او پولیس سره پدی باندې به ان شاء الله غنه به وخت ولو او هغه سره پدی باندې خبر او کني ان شاء الله تعالی او کنور چا مشوره یو کني دوای خیر کو بیا ان شاء الله تعالی نشته کوم مشي انت څه یې غلی پر خلې کړي دی غلی پر مشیره دی پر مثلاً داتی کوم دی دوت کوم تاسو ګار سوته لکه چې موږ ګارو نو چشمه نه مخار نو ستري یو ځل لا پیڅو یې ځل په دې کې متړلې يم دي نو خبره را ده خپل غره نه به ورو وستو چې موږ غره ته برونې یو کیدو موږ به پوه شو چې دا را مې ده وښوي نو خبره را ده چې تاسو وکړي چې هغه ګارد چې کوم دی عادي پولیس نه رجسټر کړي که شپږ کسان وي که پنځه کسان وي که څلور کسان وي که سبا ته په چا ډز وکړي که سبا ته څوک ولي چې هغې ته دا پاتې وي چې د ډیوټۍ والا سړی و دوه ورونه یې کوو دوه ویشته دی نو هېڅ ورته نشته خبره کلیر ده هغه رجسټر کوي یو د رجسټریشن نه نه د نوښار نه به رجسټر کوي پوخ کار به څه کوي دو کمیټه چې کومه مشیران دي که څلور دي که پنځه دي که شپږ دي که اته دي که لس دي دو به هم رجسټر کوې که دو سبا ته په چا باندې زور ظلم کوي چې تو ویلې دا کار ونه کړو نو چې هغې سپورټ پولیس کوی شي دغه یې مو مشوره ده نور دو کوم چې دی موږ چې ظلمي وو نو په دې ځای کې مو پنځه لس ځله دا ګول تړلي دي خطونه مو ته نه ایستلي دي یو نه چې کنې داسې خبره ده او دا ځوانان تکړه ځوانان دي خیر دی داسې کسان به داسې میلو چې تکړه خلک چې هغه به دې کور ته تیوري وکړو خیر دی دې ته سیلري ورکوي پیسې ورکوي موږ خو چا نه هېڅ نه اخلو ځکه چې ګرانی ده نو که سپورټ یې کور نشي کوی نو خیر دی چې دا ورته میلوېږي نو بیا به په شوق باندې کور کوي ډیره مهرباني کاکا ډیره شکریا ده چې د خپل مشیرانو د هغه وینم خبرې اورم زړه درد دی ګورم یقین کې چې دا ډیر په دې باندې خوشحال شوم ځکه چې د مشیران یو مشر نه بل مشر نه چې موږ راوستلی یو نو دې په دې کلی خوشیدلو خو د موږ الکونو د زیموري ده چې موږ هم دغه سي خپل مشیرانو نه لاره اولو دغه سي دغه باندې کې خوشیش شو چې بری نه په دې لارې کې په دې تو چې ټول ووري چې هر ټینګوي ان شاء الله غرای پوزات کوي او خپل غرای پوزات او په جن کې تو سي سو پورته به سو چرګ نه پری نه مو ډوک چرګ پری وځو خو خپل چې کوم دې مونږه غره دې پورا سولې چې څه کیږي ځکه هر قسم تخه ما جو دې سړک باندې بیرې دا موږ چې و دي ځکه هر دې دغه ټولو پټه و نه بالا دې تخونه و موږ ته الحمدلله راشي دا چې نور سولې چې کوم دې ا روما او خپل دې غره په سر مې 70000 روپے ورکړي دې زون نه اصل په یو نه باندې یو خاصه کړم چې هغه موته زمونږ و چې ما غوښته مور بارل روزنه ما اوس هغه په دې باندې په تش بیره چې دمره کجا کجا بیر به سړک نه ولشي دي زه خپل قرباني مو بالکل بیا به کوم او زه ته هم چې خپل لو کنټرول ته خپل دي ملک شي ملک شي کوم نه مولا دبر دي چې مو چې کله وړو بل ما جمع او ملک ته ځي او زه وته کوم دي دي هغه بل سر ته وي هغه هغه وی کولو دي کوم نظمي مزمي هر څه ختمي دي او دي ملک اسياد نه ختمي او مو خپل ملک شي په چې کوم نه خبري چنلې دي هغه مو ته ځي لګي چې هغه په دې خبرو کې څه څه انټرست نه لري خو شوي عمره څو ویلې دي چې خدای رسول ته وګړه دي نور سما کې خو دې غري مدد وکړي مال مدا خبره دا څه خبره کاونه غوړي ها دا چې ته تن خو چې دې کې ظلم امر خو نه دي چې او دې خپل خبره صحیح ده آري و مشر ته تن خو ور کوي دې کې دا څنګه کنه په ما زموږ د دې خبرو کوم چې د کوم دا هغه ولا په سیرو سی دا نو هی ولا نو هغه په سی دي نور خو یو کلی دا وکه تو سی ویډیو ترکو په سی ترشه دا مو ته دا خبرو کوم چې امریکای ته کینډا ته د دې سره وشړي دا دې کې دا یو خبرو کوم کنه چې کني مو چې دا کله د کبرستون کور کول او په دې کې د بورې دا زمو اورولو نو مو خپل هم ملګرو مورونو نورم ته هغه کړو خوش کړو خپل اکاونټ نمبر مو استولیو
او درخواست مم کړه کلیولا او ډیر زیات مدد کړه او هغه په مدد سره الله په مدد سره دا غازی کلیر شول ان شاء الله دا غازی په کوم څنګه چته سی وي ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی او بل چې دنه وسله دا یو خبره دا وسله یې شپه کوم ک یو مشیرونو دا وکړه دې کې دا اوس ګوره څنګه چې د موجه د خبرو کې چې د موجه د لکون دی ا موجه د خپل محلي خپل کلی لکون دی چې په دې ګوډو کې ټبونه لګی نو دا د توسې بچی دی د موجه بچی دی موجه ورونه دی نو خپل کورونو کې دا وکړه چې راکنه توسې په دات په ګوډو کې چیزا شوکین اعلان کی څه ضرورت ته چیو ته الله په کوم رحمت دیر کړه ده ګوډه دیر کړه ده هغه باوجود ته سپګی غانې لګوي که په دا غانو سره مرش وینو کوم طرف ته لوړې خو بیا هم توسې د مشورونو زم چې کنه دازي مورید چې را کنه خپل بچو ته وی چې را کنه په ګوډو کې ټاپ ما لګوي چې تی لګې نو برینه په پې چې سي ته لګوم بیا نو کنه په دې باندې موږ چې پیرو کول ودې موټرسایکل نه چلی موټرسایکل توسې ما خلې وړو مشور ته صحیح ده ان شاء الله بالکل ما واخو په 3 سالور په باندې راوړی ورځیدو ساري موچ یو ټوټه بدلارو کې مشهور اوس چې له سو خبره کاونه غوړې ان شاء الله څه خبره شته چې سره اوس به جاوید کې به خبر راغونډه کې دوی خیر به ان شاء الله ها نو ډېرې مې دورې خبرې یو کې موجه حوصله زیات کا دې د دا غوړنه مې ته کومې خبرې یو کې موجه غوړو چې اخ کا واخو پس رسیدې دا چې ایوي اواز باندې د کومره اوزي او سروارو په مخ کې یو موجور پسیو خو موجا ډېر نورې وولي تا باځي کسانو په باځي خبرو مونږه موتریز دي چې کنه را توسي څوک نه وی انوایټ کړی یا توسي چاته نه ویلی اې دې اوجري سرکړ د خالق ملک سے به موجه اسار توج دے اوسوم دے بے بوم وی خو چونکه اې دې نه مخ کې په باځو ډېرو مسلو کې چې هغه کې بیا کسوک میٹنگ تر اوسی آئے وائے وہ مسئلہ بھی آگے تھا مجھے بے نول شو نو مجھے تو چالو سرو نکو مجھ تپا تو ولی گی دے چیرا مجھے پا دی کزا بونے بیخی مجھے سپورٹ تے پورا سر نسا لوشتا و نسا امداد شتا نو مجھے مجبورن کنی سنگی چی توسی زون تا ہو گورے دخ کسی ایمان زون دے دخ کسی یا الله سبحانه و تعالی سمو اوریدلو سمو یا الله پاک دې کې تا خیر او برکات وچی په ټول دنیا دې پر موږ خیر او هدایت زره او ګرځي یا الله موږ اتفاق ته ډیر مضبوط کې یا الله خیر دې پر موږ کې چا شکر نماز وره یا الله سبحانه و تعالی دې موږ په دې کلی باندې خصوصي بل کې ټول امت په سما باندې الله پر رحم وکي خپل فضل او کرام وکي یا الله په لسکل کې چې څومره ظلم دې الله سبحانه و تعالی ته په خپل باندې الله څنګه صحابه کرامو په جنگ بدر کې مدد کړه او دغه څه هغه مدد وکي او موږ مدد ته پر استعمال کې وی الله سبحانه وتعالى خیره فاطمه او دین اسلام کې په دې کلمه کې چې لا اله الا الله محمد تل وی چې بوک نصیب کړه ان شاء الله نه نو ما د دې درسي نو ورته درس نه ای بس نو ورته درته